نخیر. سوشو موری چطور نه نگوسه کیبی؟ پرون نغمه ما سر سه خبره کرده. ما سهری نگوخته چی تاسو خبره کم کنم. ما تا پوچه رو چی میلاو نشو. سوکه؟ نه نه کنه اوگا. نور سوکی نیشی. دوم رو تایم دیو لگو. بے غیرت خزی. سوک دی دننا. ستا عمر دور شوه دا چی موده ستا ده کجده ده پارا پریشانه شو. What? Are you serious? آقا ستا پلار ده. بس ته خبر یما. طولش با بنشه کئی او بیا بس هر راشی او تاسو بان با گزارو نا کئی. ما هر تاوی چی بل سوک راو لگا. خدا واچه دم کنا. او خبرو خبرو که خمانا ایر شو. تو بچه ہے اس کے کا کافی دونے شاکٹ والے ماما آگا ایکسیڈنٹ چه سر پر لگی دو بانی بینا دیر زیادت بیده لیده نورا بینا خوبا بکاری تاسو میرا بانیو که بینا بندو بس ہوگی نو ڈاکٹر صاحب اتاسو پر بلڈ بینک که بینا نوی ڈاکٹر صاحب زمان لور سر اگا چه ایکسیڈنٹ ایشا ہوئی دی جی اگا ستاسو لور دا جی جی ڈاکٹر صاحب زمان لور دا بخت آورا ڈاکٹر صاحب اگا دا چلتا اگا خو دا ٹیم پا وارٹ کے دا تا سدا سجلو کے تا سما سر راشے ضروری خبری گل گیا ماں تا بخت آور کے تل دی جیارا سال کے دا گورے دا مریض آلا دا سے نہیں جی تا سو اگا سر ملو شے تا سما سر رازے چی زر تر زر دا ٹولی اور میلیٹیز پورا کو اوز آپریشن تیاری ہو کو آپریشن سا آپریشن مادا منور کے تل دی گورے دا یری دو ہیس خبر ندا تا ہے وڑو کے انتے آپریشن دے تا سدور با تیر زر ٹک شی ڈاکٹر صاحب زمانگ سا کو دا دے دبارا دم را پیزی نیشتا تا سو دے پیسو فکر مکوائی اب زو کم لو اسے ڈاکٹر صاحب سے رلار شئی وہ ڈاکومنٹ سائن کئی تاسو پل لور قتل نه غواړئ او څه راشه ما سره راشه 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 څه
دلوره اپریشن لاله ټیم شته دی ته فکر م کوه خدای به خیر کی صاحب دا هر څه ستاده وږي شوې دي چې زمان لستا په گاڑی کې اکسیډنٹ نو شوی نو ټیک ټاک وا ګوره دلوره ما دار څه په قصد نری کړی اسی صاحب گاڑی چلول وخت باندې استا مازغه کار نه کوي سر او څوک چې تاسو مخته راسي الوزیبا ته ځان څه ګڼې ګوره دلاوره زه منم چې مانه غلطي شوې ده خو دا هر څه ما په قصد نه لري کړي دا خو ما بالکل د لور په شانته ده ما خو څه هغه سره څه دښمنی نشته کنه تاسو غټ خلک دا مسلې دي اول غلطي وکي بیا به د دروغ تسلیانه تراشي خیر اوس ته هر څوک چې چې زما لورې بختاور ته هر څه وشو نو زه به ستا خلاف پټانه کې رپورټ لیکم ٹھیک ته زه څه ویلی شم تا خوښه ده ته هیڅ نه څه ویلې صاحب ځکه چې دا هر څه تا د کسته کړی دي دلاوره دلاوره ته دا پتا څه شوی دی زموږ لور په مرګ حالات کې پروته ده او ته دلته مقدمه کې ما تا څو ځله پوه کړې دي زه چې خبره کوم په میان کې مګ آئی جام ته پوهېږې نه او ته دلته سره ناسې تا هیڅ ضرورت نشته مونږ تا ځه ځه دې ځای نه دلاوره هم هم نه پیژنم ما چې سوي اومه وي زه دې زاینا دلاورا دې زمو شانه مدد وکړو کدی نه وینو زمو دا بختوري ډاکټر صاحب څنګه دې بختوري ریری هیڅ خبر نشته اپریشن سکسسفل شو او د مریض اصل کنڈیشن چې دی هغوی سلیریش گھنٹې پس پر پتہ لگی ڈاکٹر صاحب څه کمپلیکیشنز خو نه دي پاتې شوی کنه ګوره د وخت نه مخکې خو زه څه نشم ویلی بټ شی از اوټ آف ډینجر ناو خو تاسو زر تر زر د وینې انتظام وکړئ ځکه چې هغې ته ډېر زیات ضرورت دی نو ټیک ته ډاکټر صاحب زه به بلډ ورکم ما بلډ ګروپ او هغې بلډ ګروپ سیم ده ستاسو د مینې هیڅ ضرورت نشته بختاور زما لور دی زای پلاریم زبا مین اور کو ڈاکٹر صاحب ماجی ترورا دا ڈاکٹر صاحب سو ہوئے انشاءاللہ خلائے بو ٹول خیر ہو کی اگے حالات اس تے خطرے نہ بار دے یا اللہ ستا دیر شکر دے یا اللہ تسما بچے من دے خپل رحم وکا واجی ضرور تاسو د دې په خبرو بدما منه د دې خو هم دا خوې وې دې هم دا سه شورا جاي نه نه زه په هیګم په ټولو خبرو باندې تاسو فکر ما کوو ښه دا حرکت غوړو نه چې دا څه د وکړل نو تا تصویرونه ما سره کړی یو څو تصویرونه پکچرز سا هاو بالکل لیسن You cannot blackmail me like this. دا هر دی بل سے استعمال کا مختبر ہے سا خبرہ ہو کا کنا دا سے گلے ماؤں سا سا کلا نزدہ بخوا کے ناستے ماں آو تے کنا دا رہا تا ہوا یا چی اگوی نسا نا پیسے دیا خستے دے بے گا چانا کم پیسے हेलो सो के था मैविश मैविश मैविश
اوس تاله زما نوم نه دی یاد. ها آخر تا غواړې څه؟ ما ته لګي چې تا ته یاد ترغلو. ګوره که ته ما داسې په مخه مخه بلیک میل کوې نو سبا پولیس انفارم کړه. دا حرکت ګورونه شي چې داسې دې وکړل نو تا تصویرونه ما څه کوي؟ یو څو تصویرونه پکچرز هاو بالکل. لیسن یو کین ناٹ بلیک میل می لائک دس. دا ہر بے بل سے استعمال کا آج میں اختر بنا نکو مزڑ گیا سے خبر مجھے تیارے گی آخر آخر تا غوارے سا آگ کا زور تعلق زمون مس کیو تعلق روان شی آو خبر آتا شروع شی خود سنا غوارا تا خو ملاوی دلوں پر خود دے دے مجھے دا غوارم جی زمون پر مس کی تعلق بیا روان شی. This is not possible anymore. Okay, show. Sta marzi. Khuzab asraf yo kar ko. Cha ga tasiruna balegam cha ta gasui war tayar. Sta boyfriend? Ah, yeah, boyfriend. I get the forward come. That's it. Hello? Hello, Uwais? Bakhtavare, sa khabara ho ka kana. Dase gale mausa. Sa kala nasta pa khwa ke naste ma. Bakhtavare, kandola sa maa galti dar sa maa. باہر دلتا شور مکوا تا تاخکاری نا راسے ماں سارا باہر اسا باہر دا پتا سو شوی دی سو ڈرامے دے جوڑی کڑی دی ٹولا ٹولا شپا غیبے اور سار راش چی دیتا اوشنا دے راغلے کاغے تا سم شوی ہو کنا نو ماں بتا اچھرے نا معاف کولے پوشوے دا چردم نامی تلالے اوم دلتا اوم او بیا استا ہمت سنگ وشو چی خپل غلطی ما باندی راولی زما غلطی زما سا غلطی با آو آو استا غلطی ما چی منا کڑی وی چی دا کور تا بار ما پلی دا نو بیا ولی دی پلی کن دلاورا لگ پا مزا خبر کوا دا استا سا کور ندے چی دام را چگی باسے گورا مون کرا سوک دی چی مالا سودا روڑی زخو نشم تلے کنا او یا آغی نا پیسے روڑی چی چالا زد جامے گنڈا ما او آیا راتا سوپ دی زچیم آو تے کنا او دارا تا ہوا یا چی آغوی نا سانا پیسے دیا خستے دے بے گا چانا کم پیسے تخا خبرے چیزے دچا خبر کوم تا دچا خبر کئے زخون نہ پوئے گم داغے سیب خبر کوم چیا گاڑے سرا زمون بختوار جنگ دلے دا دارا تا ہوا ہے چیا گے نہ دسان پیسے اخستی دی تا مخ کے خڈیر ویل چیزے تانا کے رپورٹ کوم نو دلاورا اس سو شو ولستا زمیر مڑ شو دا بختوار نہ خو خبر نہ ہے ما خود آو آغست میں دی پیسے نو سب ادبی کری تھی دا غیر ہو جی زمان دا لور دا حالت دے خو دم رکھو زمان حکم جوڑی گی کنا ستا لور
هغه لور خبره کوي چې چا پیدا کېدو باندې مالا د دانه پیغورونه ورکول یاد دې شي کنه. او نن چې هغه په مرګ حالت پرته ده نو ته هغې نه دا فایده اوچتې. دلاوره ته دومره حد پورې تللی شې؟ مالا شرم راځي دلاوره چې تی نه شې. ته دومره ذلیله کې دومره زړه مې غواړي چې هلو یار دلاورا چرته ورکه یار ته خو ډونن رانلې یار زه هسپتال کې یم لږ ساعت کې به راشم. دلته خو نه ډاکټر شته نه څه انتظام دی د مریض خپلوانو ته څومره مشکلات دي چا سره احساس نشته. Why are you so upset? No, that's just a خبره خو نشته. Oh, کېدې شي داغه جینه په وجه. خوبونه نامري خوبونه نامري خوبونه نامري خوبونه نامري خوبونه نامري خوبونه نامري خوبونه نامري. دا بدبخت خو زما ژوند په عذاب کړی دی نه مري او نه خو کېږي. زړه مې غواړي چې هلو یار دلاوره چرته ورکه یار ته خو ډونن رانلې یار زه هسپتال کې یم لږ ساعت کې به راشم. ها دلاوره دا راته ووایه چې بختوره څنګه ده یار؟ ژوندی دلا او ډاکتران څه وایي دلاوره؟ ته پرېږده دا فضول خبرې. دا راته وایي چې ته کار ته تللی. اواو اوس د کار راغلم دلاوره. ځکه خو مې تا ته فون وکړو کنه یار. ما وی که نږدې نو چې هو بازی وکړو یار. په اصل کې زه د چا انتظار کوم. هغه چې راشي بیا به درځم. د چا انتظار کې دلاوره؟ څوک خاص کس دی؟ سو او او هغه نه دی واجد صاحب. د چا سره د زما لور اکسیډنټ شوی دی. ها ته د هغه انتظار کې مړه کستا پسې زوی کنه دلاوره؟ نو خدای شته چې دوه ټزه به مې وشته. ته بیوقوف یې. زه خو بیوقوف نه یم نه. پرون مې پوره 15,000 روپۍ اخیستې دي نن هم لږ لاس کې کوم. او ها ها دا ځکه ستا خو حق جوړی کی دلاوره؟ ستا د لور ژوند قیمت دی پیسې نه. زه خو وایم سم سبق ورته وخایا چې مړه دی ټول عمر یاد لري. سلطان ته غم مه کوه داسې به پوهم چې یاد به ساتي. ښه خیر هغه راغی زه به وروسته فون کوم. ښه صاحب صاحب باندې لا نور دې څنګه دی اوس؟ صدر ته وایم سرجی دلته خو نه ډاکټر شته نه څه انتظام دی د مریض خپلوانو ته څومره مشکلات دي چا سره احساس نشته. دلاوره زما ری ډاکټر اشرف سره خبره شوې ده تاسو لور به زر هوش کې راشي. هغه ماته ویلي دي بس تاسو دوا کوئ. بس دوا کوئ؟ صاحب دا څه خبره ده؟ تاسو خپل ذمہداران پریږدي او بس ما باندې دوای کوي؟ ما ته لګي چې اوس په خپله څه کوم. خپل ګرده خرڅ کوم خو خپل لور علاج ضرور کوم. نه نه تاسو له داسې کولو هېڅ ضرورت هم نشته. ما سره خدای راکړي هر څه ډېر دي. خو بیا خو ما تاسو ته ویلي دي کنه چې ټوله خرچه په ما باندې را زه به کوم کنه. واجد صاحب د خدای درکړي خو تاسو سره دی واجد صاحب. ما سره خو هیڅ نشته.
دلاوره کینه د کرسی ته کینه زه تاسو سره څه ضروري خبرې وکم. نه واجد صاحب نه خبرونه هیڅ نه کیږي چې زما دپاره بل څه کولی شي خو ټیک دي. ها نو تاسو ته زه څه ویایم؟ بس حساب مې څه پرېږدي صاحب دا خو ډېر مننه. تاسو کینې آرام کی صحت دپاره ښه دی کینی کینی. But she's used to that kind of life. But Anishta is Sangha. That's a sympathy tab. Kawal, please, yeah. Khadal tana left wakla. Ma bakpal margari kara drop ke. Mama, that's my final faisla tha. I want a divorce. ما ډاکټران ته وای چې نه بچ کېږي خو مړی کا. خو ډاکټران زما خبره کله اوري؟ ته دومره حد پورې پرېوتې شې؟ نه نه ما خو په خپله هم کوشش وکړو چې مړی کم. ډاکټر صاحب سره خبره وکړي چې هغه دلته دلاور پرې نه دي. ما خو سوچ هم نشو کولی چې دلاور به دوره کم ظرفه وي. چا فون دی؟ ته دا فون اورې ولې نه؟ ته هیچا نه دی ماما. چرته واصف خو ماما پلیز آی ډونټ کیئر. مطلب ماما صدا هغه سره نشم پاتې کېدی. واټ موږ سره دونه لویه حادثه وشوه او ستا مازغه کې دا چلیږي؟ ماما دا زما فاینل فیصله ده. آی وانټ ا ډیورس. مریب دی اپی سے خبر کولا اوس داغی نے تا پوسکا یو غم نہ راوتے نہیں ہو جو دوے میں صدمہ را کول غواڑی. مریب ما تا ہوا ہے آخر دا مسئلہ سدا بچے ما بتاتا ویل چے یو میں آشتے نا میں بھی شیخ پل کورتا نہ دیتے لے واسف نا خبر شوی دا عدل تا ناستا دا جیرہ میں پویا کرا نه پوهېږي. آخو ټیک ده مریب خو زه چې تر کومه پورې واصف به یې پېژنم آخو دومره بد انسان نه دی. آخو ډېر ښه سړی دی. آخو دی ډېر ښه دی خو ستا مې وش په څوک پوهېږي.
تا خو وړه وړه خبره باندې هغه سره جګړې کوي. اشوک چې مهویش پویل کوشش کوي نو هغه خپل دشمن ګڼي، نو پوهېږم چې هغه څه غواړي. نو مورې بیا دا ایټیټیوډ خو خو نه دی کنه مورې؟ ته هغه پوهېږه د طلاق خبره هغې اولنی ځل نه دی کړی. د دې نه مخکې ما ډېر ځل دا خبره کړې ده واصف، او که د هغې فیملي ته پته ولګېده نو ډېر پرابلم به کریئټ شي. اوکے مورے، تو ٹینشن ما خلا، زب آپی سر خبر ہوگا، صحیح شو؟ دنیا یہ دل، دنیا یہ من، دنیا یہ عشق تو جنون. دلاورا، سو شو، بختوارا خو ٹھیک تھا نا؟ زب تا نه تپوس کوم ته دلته څه کوې؟ تا ته خو هسپتال کې کېدل پکارو. بیش زه ستا نوکر نه یم چې په هر کار کې تا زه تپوس کوم. ما ته لګي چې ته نن بیا هسپتال ته نه یې تللی. تللی وم، خو ستا لور ژوندی ده، مړه نه ده. ته پرېږده دا خبرې، ورشه ماله ډوډۍ راوړه. ډوډۍ ګرمه ده، په خپله وخوره، زه ځم بختورې لا. ستا په عقل کې خبر نه راځي؟ ما ته ده ویلي دي چې ستا د تلو ضرورت نشته، هلته ډاکټران شته، هغه په خپلې ګوري. تا ته ضرورت نشته خو ما ته شته، هغه زما لور ده، زما وینه ده. اوهو، څه خبره ده؟ په بهانې بهانې تا ته هسپتال ولې یادېږي؟ ها دلاوره، چې په بختور څه وشو که نه، زه به تا هېڅ شی هم نه معاف کوم. ما تا ته وایي چې هېڅ نه کېږي، ډاکټران هم دغه وایي. ما ډاکټران ته وایي چې نه بچ کېږي خو مړی کا. خو ډاکټران زما خبره کله اوري؟ څه ته دومره حد پورې پرېوتې شې؟ نه نه، ما خو په خپلم کوشش وکړو چې مړی کم، خو د سلطان فون راغی. دنیا یې دل، دنیا یې من، دنیا یې عشق تو جنون. دنیا یې دل، دنیا یې من، دنیا یې عشق تو جنون. خوره تاسو خیر خو دی؟ ارورا په بختورې څه شوي خو نه دي که نه، ډاکټران څه وایي؟ تاسو داسې ویلې وایي، هغې به نه خو هېڅ هم نه دي شوي. خو دلاور خو ویل چې څه وی؟ دلاور تاسو ولې ژاړې؟ څه ویا که نه؟ ارورا بختور څوک یې وژل غواړي؟ په بختورې باندې هېڅ هم نه کېږي، تاسو یقین ساتئ. دلاور باغې نه پرېږدي، څه خبرې مروره؟ دا تاسو څه وایي؟ دلاور خو د هغې پلار دی، هغه به ولې وژني؟ هغې کوشش کړی و چې بختوره ووژني، ما بختوره نه پرېږدي. ما ته پته ده، څه خبرې یم ارورا؟ تاسو ډاکټر صاحب سره خبره وکړئ چې هغه دلته دلاور پرېنه دي. ما خو سوچ هم نه شو کولی چې دلاور به دوه رقم ظرفه وي. تاسو ته پته نشته، دلاور ډېر سدي دی، ډېر سدي دی.
کاغه دا موقع ملا شوانو دا سی بریت سم نکیگی تا سو اتمنان ساتای زبا دی ڈاکٹر سر خبر آکم چه دیگه داخلہ با دی اسپتال کے بند کی تر چو بختاورا بلکل نوی ٹک شویے زبا دلتا کی تا سو سراو رورا ستا سو دیرا دیرا شکریہ اللہ پاک تا سو دیر خوش آل لری رکھتیا خدا دی چه مال تا سو نمافی غختل پکار دی سکے چه دا ہر سا دی ما دی واجی شوی دی نرورا ایسے اس خبر آنا سا زمان پا نصیب کے ہو آمون تا ملاو شو چھ نن ما تا دا سکون ملاو شوی دی خطا تا خانا لگی قسمت دلاورا قسمت زخو پرو نو مزادوں آو ننو مزادیم ولی چھ ما دا خزی او دا بچو دا غم دا سرا ساتلی ندے او یو زیما جب ہر وقت خزی پخ پخ جک جک یس شور ڈاکٹر ڈاکٹر سے بیڈ نمبر 9 پیشنٹ پہ ہوش کرا گئے گڈ تو دا ادھر لگا ڈاکٹر صاحب بیڈ نمبر 9 کو دلاورا سونا سکون دے نن یار ستا پدے کور کی دا سکون تا تا عمر بھر ملاو شوی دے چھ نن ما تا دا سکون ملاو شوی دے خو تا تا خانا لگی قسمت دلاورا قسمت زخو پرو نو مزادوں آو ننو مزادیم ولے چھ ما دا خزی او دا بچو دا غم دا سرا ساتلی ندے او یو زیما جب ہر وقت خزی پخ پخ جک جک اغلور میں خو خدای غلی کری نو گور چی دا خزی بسکو کلا کلا خوز سوچ کوم چی دا دی دوارو یوزا ایکسیڈنٹ شویو نو سم رکھ خوا زندگی میں پسکونو زپری دا دیلاورا وس خپل موډ مخرب و یار یار زما خو ژوند عذاب سو او ته وای چې پریک دا دلا وره ژوند خو ستا یار دا هغه ورځ نه خراب دی چې تا کله خپل کاغذونه وسوځول نو سب می کول اوس چې نوکری ماته نه ملاوې دا نو دا کاغذونه د څه فائدہ ته اوس زړې خبرې مې یادوا زما په خیال کې چې چې زائدے اے زائد سما بخیال کی چھے نن دیر اس کو لی دیمش آو دا خدا یار بولا چھے منگا سٹیم نا ناسیو سا اس دا چائے ماں تا پخپل جوڑو دی زکا چھے بابای دی پکور کی نشتا یار دیلا اور دا کو بڑیر خوشی چھے نن منگا ستا دا لاس چائے اس کو یار یار آسے چھ دا سے موقع آسے نا نو بیا دا خزے قدر معلوم شے It's a sad news اگا ماں تا ہم ویلو گا اگا ماں یقین نرا تا چھ اگا بدا سے حرکتوں کی یا بدا سے سوچوں کی ڈاکٹر صاحب میک شور کہ اگا دلے پیچھ صورت رونے شی اور یہ پیشنٹ پخوا او مخ کے بالکل ون علی دل شی ولی چا غاب څو وخت څم کولې شی جی ڈاکٹر صاحب زما باغ باور نشتا اسا وخت هم در ترات لې شی او سما لور ڈونٹ وری او سا غدل ته نشی رات لې زه به گاډ سره خبر او کما او دا غی انٹری بدل ته بالکل نکی خو ما ته یو خبر خو کې چې دلاور
کور کې دا سي خوې کوي چی ډاکټر صاحب کور کې هم غیر رویه دا سي وي وال ټکول او شور چوال نه دې مطلب خدا دې چې پیشنټ خو کور کې محفوظ نه دي نه نه ډاکټر صاحب زبا غي سره ما زبا هر وخت به غي سره ما دا خیال بساتم واجد صاحب تاسو دې سره ډېر کومک کړی دی زه دا غواړم چې تاسو تر آخر پورې دې سره یې تر څو پورې چې دا پیشنټ مکمل نه دی ټیک شوی یس شور ډاکټر ډاکټر صاحب بیډ نمبر 9 پیشنټ په وښکې راغی ګوډ ته ځه زه درنه ڈاکٹر صاحب بیڈ نمبر 9 خو اٹس بختاور او دیٹس گڈ ریلیکس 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 اسے سنگا فیل کے بچے گھبراوے گا ماں مانو ڈاکٹر عشرت تے بختاور ہے بچے سنگا ہے اس مانا خود اسلو ہو بستو تاسو سو کی زکا چتا سو مالا سے جواب نہ راکا وئی گورا بچے تزا مائی آواز ہنے لورے دے بسے فون رو گلے ہو کھلا بیگا چتا خپل پیرنٹس پکور کے ناشتہ باندھے مجبور ہے یا ذات آتا ویل ضروری نہ گڑم شبنم اپستا او ساحر دا وعدہ خبر کڑی دا تاسو والے تکلیف ہو کا نہ نہ جی دیکھے تکلیف سے خبر رہتا نا خو زما فرض دے زبر اعظم دوی تپوس پکو مورے اگر ٹی وی ڈرامے کی میں قتلیو غٹ خلق ډیر مصروف وی اغي سره هیڅ ټایم نه وی زمو یو بیمار دا زه په حالت خوشاله نه وم ناستا بلکې دا خیال کولو دا پر ناستا وم نو دا سه سب بیماری دا غتا ماتم خو وای کنه نن خو ما دا بالکل نیوز رپورټر لګي وات ایور اول مزما دا سوالونو جواب راک نن هغه سپیر راغلې درنه د سپیټال نه زما ټول نه شي غر کړه اوس به بیا کور کې ټول روز هغه جگ جگ بک بک چې مړ شوی و خو ډیر خوا دا خو ډیره د خوشحالي خبره دی لاورا